فرش التراب يضمني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. انسان په ژوند کې له هر حالت سره مخ کېږي. دا حالت کله داسې وي چې انسان ته د خپلې کورنۍ غړی مړ شي یا یې په همسایګانو خپلوانو کې څوک مړه شي. خامخا تاسو له داسې یوې پېښې سره مخ شوي یئ. ایا دې مړي ته تا غسل ورکړی؟ نه دی دې ورکړی؟ ولې؟ زده دې نه و که چا پرې نه ښودی؟ یا مو دا مسؤلیت تنها د مسجد پر امام غورځولی؟ مړي ته غسل ورکول واجب دي، یعنی فرض ته رسیږي حکم یې. د دې لپاره چې د انسان کرامت او وقار خوندي پاتې سي، نو لازمه ده چې مړي ته خپل خپلوان غسل ورکړي. پلار ته زوی، زوی ته پلار، ورور ته ورور، ښځه ته خاوند او خاوند ته هم ښځه، یا نارینه او ته نارینه او ښځینه او ته ښځینه. د دې لپاره چې د مړي په بدن کې رازونه خوندي پاتې شي، نو ضرور ده چې خپلوان دې ته غسل ورکړي، او د دې په بدل باندې الله مونږ ته ستر اجر لیکلی. بیهقي او حاکم حدیث رایستلی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی، څوک چې یو مسلمان ته غسل ورکړي، الله به ده ته 40 ځلې بښنه وکړي، مغفرت به ورته وکړي. څومره عجیب! ایا له دې خبر وئ؟ الله مونږ ته د بښنې ډېر چانسونه ایښي دي. د دومره ستر فضیلت په بدل کې باید دا زده کړو، چون د دې سره موږ مخ کېدونکي یو. مقدمه نه اوږدوم، راځم طریقې ته. د غسل طریقه څنګه ده؟ لومړی د مړي د لمبولو او غسل ورکولو لپاره کوم شیان ضرور دي؟ لومړی ارام ځای او د مړي د وینځلو لپاره یوه تخته چې په هغې اوبه پاتې نه شي، یعنې د وینځلو نه وروسته اوبه ترېنه تویې شي. له هغې وروسته د مړي د وینځلو لپاره صابون یا د بیرو پاڼې، ورسره کیسه چې نرمه وي او د مړي بدن زخم نه کړي، او په آخره کې عطر یا کافور. له دې وروسته چې دا شیان موجود شي، له مړي نه باید د مړي کالي ویستل شي. د دې ویستلو طریقه یې قیچي کول دي. باید قیچي سي او کالي ترې ویستل شي. د قیچي کولو نه وروسته باید یو څادر د نارینه یا د ښځو په عورت باندې وغوړول شي، واچول شي، او له دې وروسته د مړي خېټې ته لږ فشار ورکړل شي چې سر یې راجیب کړي او خېټه یې زور کړي، چې د دې سره د مړي په بدن کې اضافي مواد دا راووځي، اضافي نجاست ووځي. د دې نه وروسته د دغه څادر له لاندې نه باید په تشناب کاغذ سره یا په یو پلاستیک سره هغه مواد چې راوتلي وي هغه پاک شي، او له دې وروسته غسل ورته شروع شي. د غسل ورکولو شروع باید د انسان له سر نه وشي. لومړی یې سر ووینځل شي، د هغې نه وروسته په یو لمده ټوټه باندې د ده خوله، غاښونه، پوزه او غوږونه دا پاک کړل شي، او سر او مخ یې دا په صابون یا د بیرو په پاڼو سره ووینځل شي. له دې وروسته مړی باید له سر نه تر پښو چې مخامخ پروت ده، باید لومړی په صابون یا په د بیرو په پاڼو باندې دا ووینځل شي، داسې ووینځل شي چې یو ځای هم وچ پاتې نه شي. له دې وروسته مړی ښی خواته تاو کړل شي، او د ښی خوا تاولو نه وروسته د ده لاس د ګوتو تر څوکو نه تر تخرګه پورې دا ووینځل شي. همدا ښی اړخ یې له مخې او د شا له خوا نه ووینځل شي. بیا مړی ډېر په ارام سره په خپل ځای بېرته اوار واچول شي، او بیا چپې خواته تاو کړل شي. د چپې تاولو نه وروسته د ده چپ لاس د ګوتو له څوکو نه تر اخري تخرګ پورې، بیخه پورې دا ووینځل شي، او بیا چپ اړخ او مخه او شا دا پرېمنځل شي. له دې نه وروسته باید ارام په تخته واچول شي. همدغه طریقه لومړی یا په صابون یا د بیرو په پاڼو باندې، یعنې د هغې په اوبو باندې ووینځل شي. له هغې وروسته نه په ساده او پاکو اوبو باندې، او له هغې وروسته په آخره کې په اوبو کې کافور یا عطر ګډ شي او په هغې ووینځل شي 3 ځلې. ډېرې طریقې شته، یوه طریقه مو په ذهن کې کېږدئ، ټولې صحیح طریقې دي. په همدې طریقې سره د مړي غسل تکمیل شو، پوره شو.
دا د غسل طریقه وه. 15 دقیقې وخت نه نیول کېږي. دا طریقه یاده کړئ. دا اوس یاده کړه، خپل ملګرو ته، خپل فامیل ته، همدا نن ټولو ته یې ور زده کړه. چون موږ و تاسو باندې لازم ده چې خپلو خپلوانو ته موږ غسل ورکړو. متاسفانه چې نن سبا نه په مکاتبو کې، نه په مساجدو کې، نه په مجلسونو کې، په هیڅ ځای کې دغه طریقې نه ښودل کېږي. موږ او تاسو اکثره 90% ځوانان او ښځې د دې طریقې نه محرومه پاتې. دا مسؤلیت یوازې د ملایانو، د جومات د امامانو یا هم د سپین ږیرو په غاړه پروت دی. دا طریقه زده کړئ، دا ویډیو شیر کړئ، په دې نیت شیر کړئ چې که ستاسو دغه ویډیو نور څومره ستاسو ملګري وګوري، هغه ټول د دغه ټولو په اجر کې ته شریک یې. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي وایي چا په داسې وخت کې چې زما په امت کې یو سنت مړ او ورک وي، دا یې را ژوندی کړو، نو الله به د یوه شهید اجر ورته ورکړي. ومنئ چې دغه سنت زموږ او تاسو په اسلامي ټولنه، خصوصا په پښتنۍ ټولنه یا په افغاني ټولنه کې دا سنت ورک ده، مړ ده. کوشش وکړئ نشر یې کړئ، په اجر کې ځان شریک کړئ او ټولو ته یې ورسوئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دعاة إلى الحق لسنا طغاة ولسنا مع الذل نرضى الحياة. تعالوا إلى الخير يا